على سويه بيكون او بشتو يوس مقامله بريدين من بس اركم دغه اسرم د ژوندون و چتا ختمه کړله دغه اسرم د ژوندون و چتا ختمه کړله ما د شلا سنا زده کړم در په در قاتله دا پر یاد د یو بیوسا شاعر پلار دی چا چې ځوان زلمی هم بیلو ول اوس ورتا د خپل زوی قبر ته تلو اجازت هم نه ملاویږي دا واقعیا د سوابه مرغوس سیمه کې 13 میاش مخ تراغلی وا چرته چې د پولیسو اف آی آر تر مخه یامین کم چې د موهین زوی دی په آتشکلن سبیل احمد نومیتنې په رڼا ورځ هیڅ بیسا ډز وکړې او په ځای وجلې زما زوی چې دغه تنور والا سره ناست و هغه دغسې د موټې نه ونیسه او راغوستو ویده سره مې کار دی او خپل هلته بارګینګ دوکان و هغلته یې بوته او هلته یې وویشته جي او بیا وی چې بیا ما ته وی چې دا خپل ځان وویشته چې خپل سړی ځان وړي نو غصې به کور وړي بهر خو نه وړي که نه عام ته وړه خو دا خبرې د وجلې شوې ځوان بې وسه مور وایي چې زورور ورلا زوی هم وجلې ولې اوس یې قبر ته هم دغه زورور نه پرېږدي زما د زوی نوم سبیل احمد دی او بې ګناه یې راله زوی هم وویشته او اوس راله دمکیان هم راکوي نه ولا پلار په بازار کې پرېږدي نه مونږ مونږ پسې قبر لزو مونږ پسې شاته نه لګېدلې دي دمکیان راکوي تماچې را پسې راخلي وایي چې زمونږ دا زوی دی جیل نه راوباسئ نو وایي هغه ظالمانو زوی هم راله وویشت هغه خو پولیس نیولی دی پولیس ګرفتاره کړی دی او مونږ خو هغې مونږ د انصاف غواړو مونږ ته د انصاف میلاو شي زما د بچي قاتل له د سزا ورکړی شي مونږ چرته لاړ شو مونږ چرته وتښتو د دې کلي نه چا ته وجاړو مونږ چې یو راله زوی بې ګناه وویشتو متاثر کورنۍ د ملک د هر اعلی ادارې نه د انصاف غوښتنه کړې ده او وایي چې بې وسه یو د وکیل وس هم نشته ورسره دې مرسته وکړي شي د پاکستان چیف جسټس های کورټ او چیف جسټس سپریم کورټ او دغه جناب چیف اف آرمی سټاف وزیر اعظم صاحب ته زما دا درخواست اپیل چې زما سره دې انصاف وشي زما دا بچی جدینو انصاف طلبګار یم سرګند دی وی چې دی واقعیا کې ملوث تن یامین پولیسو گرفتار کړی خو ولې د متاثر کورنۍ د وینا تر مخه دوی ته اوس هم د هغه خاندان لخوا دړکې ملاویږي د کومې لوجې چې دوی د آی جی خیبر پښتونخوا په شمول د پولیسو هر یو مشر ته د تحفظ درخواستونه ورکړي ملک اسماعیل خیبر نیوز سوابه